السلام علیکم ملګرو په خپل پیج زمان کرے کوٹ کی طرح فیس بک پیج آئیڈیا یوٹیوب چینل کے لائف رول پر دی مقام ہویا دی جنگیری نا تو سب لائف کوریج کو او ویا او چل کے دلتا سٹیج بنا لگا دلتا ودری دی مان تا چکو میں نو مانتین بندو باس کو آسا پر اثر آئے دی نور پر گری مر اثر آجی او آرڈر مویر کڑے دی سچی دی تیوری دی لگیا دی کابو آرڈر مویر کڑے او کابی پلاو دا آرڈر مویر کڑے دی ان شاء الله جکم ده نو یو ټریپ ده هغه دا غالي ګل بابا دا او نن مې یو سنډي ریز ده چې ډېر ریز ده د دوه مې اوس په دې موکا د جونګيري په سټاپ کې لوري کې چې په را راځي چې ګوره په بيزي زی ده ټیسټ دی پورا دا کار دی په نوو دی کې هغه کو او بیا به د خیر سره نور پورا کار مونږ خستي دا چې بیا زیرات ته ورسو حال ته کې چې کوم نه نور بیا باندې با ساتو شه بیا ونه کې دا چا په ګورې وې چې ماجد دې جوړه پیدا پاتک دا مسکار زکول ګورا مړی نه سوري وړي پوری ونه مونږه په ریټ کې پدې کې دا یو له متو په خیر نه دا ٹریپ تیری خیر سرا غالب گل بابا تھا بطور مشران کشوران یا ربان دیو ملگری بطک سے اونے شہری کو حدیث اللہ یونیسینا افسار کا بریوار رس را شمالی کا بطار رس را اس بلیہ تو اس نے اجازہ پہ ہوئی انشاءاللہ مزید ویڈیو گانے کے بورا مجھ سرا ہوں سے بطور مجھو دے ہوں دے طرف نجے دے دوا سلامونا بیابو بندی مکلب سر بیا زیری جو خیر اصلا اجازات غورو اللہ حافظ اللہ حافظ